د بلوچستان ایالت ستر ښار کوټ څخه پر 30 کیلومتر واټن باندې پروت کلار ښار کې د ځای چارواکو په وینا د یو کوچنی مړی مندلې دی سپرهغه باندې ډاکټرانو د جنسي تیری تصدیق کړی دی. د دغه کوچنی پیژندګلوي د 50 کالو عمران خان ولدی غلام محمد کوم علیزی په نامه سره وسوه. سپکلات ښار کې په یو دنی مدرسه کې د اسلامي زده کړو لپاره دوی ورځې وړاندې د کور څخه سهار وختي وتلی وو چې کله ماښام واپس نه راغلو نو خپلوان په لټینې شروع کړې چې د عمران پلار غلام محمد په وینا په سم لاسي ډول د سیمې پولیسو ته د عمران د ورکېدو اطلاع هم ورکړه چې 12 ګنټو وروسته دوی په خپله د نږدې غره څخه د ده د تشدد زده لاشه وموندئ چې ظالمانو ډېر په بې دردي سره وژلی وو او بیا یې وسول اسپتال کلا ته د ده مړې راوړي چې طبي ازموینه یې وکړي. خو نن عمران خان د کلات ښار په ځای قبرستان کې و خارو ته وسپارل سو چې په دغه مهال یې د چرپای و سر ته ولاړ پلار یې ور بیا په غمجن آواز کې د حکومت څخه د ده د قاتلانو د نیولو غوښتنه یې کول. خو د دغه پیښې په ضد د سیمې د آل پارټي اتحادیې غړو سخت غبرګون ښکاره کړی دی. نن ورځ یې په یو خبري کانفرنس کې وځایي پولیسو ته 2 ورځې وخت ورکړی چې د عمران په وژلو کې ککن خلک دې ونیول سي. د یو سیاسي ګوند غړي جمعه رحیم بلوچ وایي مدارس جاتے ہیں اسکول جاتے ہیں لیکن افسوس ہم لوگوں کو وہاں سے ان کی لاشیں ملتی ہیں زمش کشنان دز دک لپار و مدرسو او مکتبون ته زی خدا ها زی سخ د دی مړي کور ته راځي. دا موجوده نایل حکومت هر وخت دغه داوی کوي موږ عوام ته امن ورکول د پاره اقدامات کوو خو لیکن افسوس نن د ایلچه د کورونی چارو د وزیر په خپل علاقه کې دا پیښه مخته راغله. موجوده حکومت او عوام ته تاسو نو ورکول باندې دستپا ورکړي گورنمنت کو چاہیے استعفی دے. د بلوچستان نېشنل پارټي منګل ځای مشر نواز هم وویل کچیر حکومت د عمران قاتلان نه ونیول نو بیا به دوی په قبایلي تور باندې دغه پیښې پلټنې پیل کړي. خو د سیمې د پولیسو یو چارواکي ډي اس پي غلام حسین ورځای خبریال شادي خان منګل ته وویل چې دوی د عمران د وژلو رپورټ درج کړی دی. تر اوسه په دغه پیښه کې نه شکمن کسان هم نیولي دي. خو په بلوچستان ایالت کې پر کوچنیانو د جنسي تیری او بیا د وژلو پیښو ورسته رابلې مخ پر زیاتېدو روانې دي. خو د کوچنیانو د تحفظ لپاره کارکوونکي یو غیر دولتي سازمان ساحل په خپل رپورټ کې وایي چې د روان کال په شپږو میاشتو کې 429 پر کوچنیانو باندې جنسي تیری پیښې رپورټ شوي دي چې په دغه کې 22 پیښې یوازې په بلوچستان ایالت کې رپورټ شوي دي. خو په دغه رپورټ کې د تیرو 4 میاشتو د دغه رنګو پیښو عدد شمار نه دی شامله. خو دغه غیر دولتي سازمان هم پر حکومت باندې په خپل دغه رپورټ کې سخت نیوکې کړې دي چې د کوچنیانو د تحفظ لپاره اقدامات نه اخلي. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوا، چمن.